بلا خبر دا بین شوی وه چې ولې د فرض مانځه سره سنت دي دې کې څه حکمت دی او بیا ورسره دا مسله بین شوې وه چې بعض ولې مخکې دي او بعض ولې وروسته دي اولنی حدیث بین شوی د ام حبیبه رضی الله عنها پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې چا په ورځ او شپه کې د الله دپاره 12 رکعاته لمونځ وکړو بني له بيت في الجنة يا بنى الله له بيتا في الجنة الله بولا په جنت کې کور جوړي او د 12 رکعاتو تفصیل بیان شوی بیا د هغې نه بعد حدیثو د عبدالله بن عمر رضی الله عنهما وی چې ما د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره د ماسپښین د منځه نه مخکې 2 رکعاته کړي دي د ماسپښین د منځه نه بعد هم 2 رکعاته کړي ماښام منځه نه بعد 2 رکعاته په کور کې ماسخوتن منځه نه بعد 2 رکعاته په کور کې او زما خور وی حفصه رضی الله عنها ما ته دا خبره کړې ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د سحر د منځه نه مخکې 2 رکعاته په کور کې کول دا ټول 10 رکعاته شو نو موږ دا خبره بیان کړې وه چې 12 هم ثابت دي او 10 هم ثابت دي دواړه حدیثونه صحیح دي دواړه حدیثونه صحیح دي نو بیا به څنګه دا جمع کوو به یې داسې چې کله نا کله به 10 کې او اکثر به 12 کې ځکه چې 12 کې مونځ ډېر دی عمل پکې ډېر دی نو ثواب پکې ډېر دی بل د هغې باره کې حدیث راغی چې الله به په جنت کې کور جوړ کړي او هغه 2 رکعاته چې کوم زیاتېږي نو هغه کوم ځای کې ډېرېږي ماسپښین په منځه کې ماسپښین په منځه کې مخکې 4 رکعاته کوه او بیا وروسته دعا او تفصیل د دې مسلو روان دی انشاءالله د هغې نه بعد حدیث دی وعن ابن عمر رضي الله عنهما عبد الله بن عمر وي كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يصلي بعد الجمعة حتى ينصرف پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د جمعې د منځه نه بعد مونځ نه کوو مګر چې کله به فارغه شو د منځه نه فیصلي رکعتین فی بیته نو په خپل کور کې به 2 رکعاته مونځ کوو متفق علیه د حدیث په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دی دې کې دا مسله ثابته شوه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د جمعې د منځه نه بعد سنت کړي دي او په دې حدیث کې 2 رکعاته ثابت شو او د 2 به په کور کې کول یو حدیث را روان دی چې پای کې دی 4 به کول په 4 باندې امر دی هلته به راته بیا زه دا مسله واضحه کړم چې څنګه 4 او څنګه 2 خو دلته دا مسلې زده کوي په دې ټول باب کې داسې حدیث نه دی راوړی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د جمعې د منځه نه مخکې دومره سنت کول حالانکه باب یې څه ایښودی دی باب السنن و فضایلها باب په بیان د هغه سنتو کې چې د فرضو منځه سره دي نو بیا خو دا هم سنت دي که نه د جمعې د منځه نه مخکې چې دا بعض سنت کوي نو خو سنت ورته وایي که نو که چېرته دا سنت ثابتي نو بیا خو په کار دا وه چې دې باب کې یو حدیث راوړی وی اشاره ورته کړی وی چې څنګه د نورو منځونو سره سنت دي نو دغه شان د جمعې د منځه سره مخکې هم سنت شتي او وروسته هم شتي نو داسې یو حدیث هم نه دی راوړی په دې باب کې امام بخاري رحمه الله په صحیح بخاري کې په دې مسله باندې باب ایښودی دی په دې جمعې په دې سنتو باندې بیا پکې حدیثونه راوړي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د جمعې د منځه نه بس سنت کول اشاره دې ته کړې د امام بخاري چې مخکې دې سنت نشته او کوی نو بیا به ذکر کړی وی خو نشته ځکه یو روایت هم امام بخاري نه ذکر کړی دا مسله ما تفصیلا په ډېرو درسونو کې بیانه کړې ده او حاصل د مسلې دا دی چې کله انسان د تعصب چشمې د سترګو نه لرې کي نو د هغه دپاره د مسلې حاصل دا دی او چې کله یو انسان د تعصب چشمه په سترګو کړي نو که ته ورته ډېر وضاحت وکړي او ډېر دلایل او مسلې ورته بیانې کړي خو هغه دقه یو خبره کوي چې وجدنا آباءنا علی امه
موږ مور پلار او پلار نیکه په یو لار موندلي دي، موږ اوس څنګه دغه لارې نه جدا شو؟ او څوک کوی مذهب کې نشته او څوک کوی کتاب نه دي راغستی. نو دا مسله یې د ساتي په یو څو نقاطو کې لنډه مسله هغه دا ده، د دریو امامانو اتفاق دی. دا مشهور څلور امامان دي که نه، اگر که امامان نور هم ډېر دي، خو دا څلور صرف څه دي؟ مشهور دي ډېر. د فایدې د ساتي په امت به بدګماني نه کوئ چې بلې دومره غټ امت کې صرف څلور امامان. نه، په امت کې ډېر امامان تیر شوي دي، او بلکې داسې امامان پکې تیر شوي دي، داسې امامان چې بعض په علم کې د دوی نه زیات وو، په علم کې د دې څلورو نه زیات وو، خو هغوی ته هغه شهرت نه دی میلاو شوی په امت کې، او دوی ته میلاو شوی دی، او دا ته مشهور شوي. ځکه بعض علما دا خبره کوي چې شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله وی دې په علم کې نږدې ده چې موږ ویلی وی چې د دې څلور واڼو نه دې تکړه دی، خو د هغوی د احترام د لاسه یې نه وایو. احترام یې کوو ځکه چې امت کې ورته یو مقام میلاو شوی دی. دې ځکه موږ د دې څلورو امامانو قدر نه کوو. څلور امامان ډېر پوه خلک وو، اوچت خلک وو، خو دومره ده چې بیا په دې نورو هم بدګماني مه کوئ. یعنې په دې دومره غټ امت کې په زرګو علما تیر شوي دي، او هغه ټول دې هېر کړی شي، او صرف دغه څلور په مخه یادېږي چې صرف دغه څلور دی، نور څوک نه دي راغلي. اجتهاد بعض وی د اجتهاد دروازه د دې څلورو نه بعد بنده شوې ده. اجتهاد مطلب دا دی یعنی یو سړی د دې څلورو امامانو د مرګ نه بعد که ډېر هم تکړه عالم دی، خو د قرآن او د حدیث نه خپلې مسلې نشي راویستی. او داسې خبره شو، چا دا ویلي دي چې د څلورو امامانو نه بعد اجتهاد بند شو، او چا دا ویلي دي چې صرف د دې څلورو دپاره اجتهاد جایز دی. په هر ځای کې به راګیرېږي. نو اجتهاد الحمدلله دروازه کولاو ده د هغه چا دپاره چې څوک د اجتهاد لایق قي. دا نه چې هر کدو کریله سړی راپسې اجتهادونه کوي. اجتهاد په دین کې غوټه مرتبه ده چې هغې ته کله انسان ورسي، نو هغه بیا قرآن او حدیث نه استنباط کولی شي، مسلې راویستی شي. لکه شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله د دې څلورو امامانو نه وروسته راغلی، بعض مسلې هغه داسې بیان کړي دي چې د څلورو امامانو یو موقف دی او د هغه جدا موقف دی، خو د خواهش پرستۍ د لاسه نه، د هغه سره خپل دلایل وي. ما ته دا دلایل مضبوط ښکاري. خبره مې دې پورې راواغسته چې دا څلور امامان مشهور شوي دي، او بیا د دوی شاګردان پیدا شوي دي. هغه شاګردان وی کار ډېر کړی، نو بس همدغه څلورو تذکره پاتې شوه. هغه نور چې کوم مشهور امامان وو، غټ علما وو، لکه امام سفیان ثوري رحمه الله، سعید بن جبیر رحمه الله، او نور داسې امامان ډېر امامان تیر شوي دي. نو د هغوی هغه شاګردان دومره کار یې ونه کړو لکه څومره چې د دوی شاګردان وي. نو هغه څلور څه شو؟ هغه مشهور شو، د هغوی مسلې خورې شوې، په دنیا کې د هغوی مسلې خورې شوې، نو بس د هغوی تذکره بیا ډېره شوه. نو دې دا مطلب نه چې په امت کې نور امامان نشتي، یا په امت کې نور علما نشتي. شتي الحمدلله، خلول علما تیر شوي دي، ښه غټ علما تیر شوي دي، او شتي الحمدلله زموږ په دې زمانه کې هم ښه غټ علما شتي، ولله الحمد. نو ما دا خبره کوله چې څلور امامان دي مشهور، په هغو کې د دریو په دې باندې اتفاق دی. امام مالک، امام احمد بن حنبل، امام شافعي رحمهم الله، د دې څلور وڼو په دې مسله باندې اتفاق دی چې د جمعې د منځه نه مخکې سنت نشته. یو دا خبره یاده ساتئ. دویمه، موږ دا خبره هسې نه منو د دوی چې درې وڼو اتفاق دی یو بس ویې منه. هغوی یو دلیل ښیي. ولې تاسو وایئ چې نشتي؟ وی په یو صحیح حدیث کې هم نه دي راغلي چې د جمعې د منځه نه مخکې سنت دي. دا ګډ دلیل دی.
په یو صحیح حدیث کې هم نشته جمعې د منځه نه مخکې سنت دي. بل دلیل پې والا مشهور حدیث دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې څوک د جمعې په ورځ غسل وکړي او خوشبو ولګي او وختي لاړ شي جومات ثم یصلي ما کتب له او بیا دې دومره لمونځ وکړي لکه څومره چې د ده په نصیب کې لیکلی شوی دا خو نفلي لمونځ شو دې دومره لمونځ وکړي چې څومره د ده په نصیب کې لیکلی شوی دا نه دي راغلي چې دی به 4 رکعته کوي لازم. بله خبره پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د کور نه راوتو خطبې له د دغه طریقه وه د کور نه به راوتو خطبې له سلام به واچو او بیا به بلال رضی الله عنه اذان وکړو پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا 2 خطبې وکړې د هغې نه بعد به راکوشو د منبر نه او بلال رضی الله عنه به اقامت وکړو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به لمونځ وکړو. اوس هغه کوم ځای دی هغه کوم وخت دی چې په هغې کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا سنت کړي کوم وخت دی هغه که څوک دا وایي چې کور کې کړي کور کې به یې کړي کیدی شي د کیدی شي مې شي چلیږي هم نه خو زموږ وایو چې کیدی شي نو بیا جواب دا دی چې بانک خو له ویلی شوی نه نو څنګه سنت کوي بانک خو چې کله خطیب راشي ویلی کېږي خیال هم دی زما دې خبرو ته کوي خطیب چې راشي اذان وایي خطیب چې راغلی نه نو اذان نه دی ویلی شوی د څه شي سنت کوي په کور کې. بله خبره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیبیانو دا خبره بیان کړې ده وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د شپې داسې لمونځ کو سنت به یې داسې کول د ماښام ده د ماسخوتن ده به یې داسې کول سحر منځله به یې سنت داسې کول مازدیګر منځه نه بعد به دا کول او یوې هم دا خبره نه ده بیان کړې چې د جمعې د منځه دپاره چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وتون اول به یې سنت وکړو یوې هم دا خبره نه ده بیان کړې د دلیل په دې باندې چې نشته. بله خبره عام چې څومره محدثین دي او څومره امامان دي یو هم د دې مسلې تذکره نه ده کړې. که څوک دا ووایي هغوی د دلیل پیش کوي عبدالله بن مسعود به 4 رکعته لمونځ کوو د جمعې د منځه نه مخکې دا صحیح خبر عبدالله بن مسعود به کوو خو تا ته چا ویلي چې عبدالله بن مسعود ویلي چې دا سنت دي عبدالله بن مسعود رضی الله عنه خو په هغه حدیث عمل کوي چې تاسو منزل راشي جومات ته نو بیا لمونځ کوئ نفلي لمونځ دی دلیل پې دا دی چې دا نفلي دی د عبدالله بن عمر نه ثابت دی چې هغه به 12 رکعته کول عبدالله بن مسعود به 4 کول عبدالله بن عمر به څو کول 12 عبدالله بن عباس به 8 کول او کله به 10 کول او جابر رضی الله عنه به 2 کول. نو که چېرته د عبدالله بن مسعود دا 4 رکعته سنت ګرځي نو بیا خو د دې نورو هم سنت ګرځول پکار دي یو پکار دی چې موږ 10 رکعته کوو ځکه چې عبدالله بن عباس کړي دي پکار دی چې موږ 12 وکړو ځکه چې عبدالله بن عمر کړي نو چا به زیات کول چا به کم کول ځکه چې هغوی ته پته و دا نفلي لمونځ دی دا سنت نه دي دې ته څه ویلی کېږي نفلي لمونځ چې څومره کې کوه او چې څومره یې ډېر کې دومره به کې خیر دی. یو سړی وختي راغی 11 بجې جومات ته راغی د امام او د خطیب د راتلو پورې لمونځ کوه دعاګانې غواړه د قرآن تلاوت کوه هېڅ خبره نه ده. او دلته دا مسله ما تاسو ته بیان کړې وه چې دا استثنایي مسله ده که چېرته د زوال نه 5 ساعت مخکې لمونځ ناروا دی تاسو ته به دا مسله یادې که نه به یاده نږدې ورځو کې مو بیان کړې وه خو د جمعې ورځ څه ده د جمعې د لمونځ استثنایي ده دلته کولی شي ځکه چې بانګ لا نه ویلی اذان نه شوی د هغې نه ته یو 5 ساعت مخکې راغلي هم لمونځ کولی شي ځکه چې حدیثونو کې عام اجازت میلاویږي ورسېدی په دې مسله باندې کې که څوک دا ووایي چې په دې څه دلیل دی چې د جمعې د منځه نه مخکې سنت نشتی زه غواړم چې یو دلیل پیش کړي. یو دلیل دا دی چې صحیح حدیث به نشتی
درې وړو امامانو اتفاق ده بلکې د عام امت په دې مسلې اتفاق دی. بل دلیل پیغمبر صلی الله علیه وسلم به ډایرکټ د کور نه راووتو منبر ته به وختو کوم ټیم کې به سنت کول او که څوک وایي چې کور کې کوي نو اذان لا نه دی شی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیبیانو د دې څه تذکره نه ده کړې چې څومره محدثین دي هغوی د دې تذکره نه ده کړې. صحابه کرامو نه نه دي ثابت چې هغوی یو محدود مونځ کړی او بیا یې دا ویلي چې د سنت دي بلکې چا څلور کړي دي چا اته کړي چا 12 کړي چا 10 کړي چا 2 کړي دي. والعلم عند الله. وعن عبد الله بن شقيق رضي الله عنه عبد الله بن شقيق رحمه الله وسألت عائشة عن صلاة النبي صلى الله عليه وسلم عن تطوعه. ما وی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د منځ په باره کې تپوس کو د عائشې رضی الله عنها نه چې هغه به د سنت څنګه کول. فقالت ما غیرته وی كان يصلي في بيتي قبل الظهر 4. زما په کور کې به پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ماسپښین د منځ نه مخکې 4 رکعاته سنت کول. ثم يخرج فيصلي بالناس بیا بهر ته ووتو فرض مونځ به وکړو. ثم يدخل فيصلي ركعتين بیا به واپس کور ته راغی نو 2 رکعاته سنت به بیا زما په کور کې وکړو. وكان يصلي بالناس المغرب او خلکو ته به د ماښام په منځ کې امامتي ورکړه. ثم يدخل فيصلي ركعتين بیا به زما کور ته راغی نو 2 رکعاته سنت به وکړو. ثم يصلي بالناس العشاء نو بیا به د ماسخوتن په منځ کې خلکو له امامتي ورکړه. ويدخل بيتي فيصلي ركعتين بیا به زما کور ته راغی 2 رکعاته مونځ به وکړو. دا د ماسخوتن هغه سنت دي. وكان يصلي من الليل 9 ركعات فيهن الوتر. د شپې به کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم 9 رکعاته مونځ هم کو چې پای کې به ویتر وو. د ویترو دا مسله خپل باب کې راځي دلته موږ هغه تفصیل نه بیانو خو د هیڅ ساتي دلته ویلي وي 9 رکعاته به کوله. نور د دې مسلې تفصیل ویتر څو رکعاته دي څو نه دي کله یې کولی شي کله یې نشي کولی چې قضا شي څه به کې دعای قنوت مسله د دې لپاره به ځان له باب راځي په دې نږدې درسونو کې انشاءالله. وكان يصلي ليلا طويلا قائما او کله به داسې کېدو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به یو شپه د شپې د مونځ ټول په ولاړه کوو اوږد مونځ به وکړو او ټول مونځ به په ولاړه کوو. وليلا طويلا قاعدا او کله به یې داسې کولی چې ښه اوږد مونځ به وکړو خو په ناسته به یې کوو. نفلي مونځ او سنت په ناسته کول څه دي جایز دي. وكان إذا قرأ وهو قائم ركع وسجد وهو قائم او چې کله به تلاوت شروع کو د اول نه داسې حالت کې چې ولاړ به نو بیا به رکوع سجده هم په داسې حالت کې لګوله چې ولاړ به. وكان إذا قرأ قاعدا او که د اول نه به قرأت او تلاوت په ناسته وکړو نو بیا به رکوع سجده هم په ناسته کوله. وكان إذا طلع الفجر صلى ركعتين او کله چې به سحر راوختو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به 2 رکعاته مونځ وکړو. رواه مسلم. د حدیث امام مسلم راوړی. امام ابو داود چې کوم راوړی به یې سره بیا دا دي وایي د هغې نه بعد به بیا لاړ خلکو ته به د سحر د مانځه امامتي ورکړه. د حدیث کې اصل مسله بنیادي هغه د سنتو ته اشاره ده. 4 مخکې د ماسپښین نه 2 وروسته 2 د ماښام نه بعد 2 د ماسخوتن نه بعد 2 د سحر د مانځه نه مخکې 12 رکعاته شو. بله غټه مسله د حدیث کې دا ثابته شوه او ما مخکې تیر شوي درس کې دې ته اشاره کړې وه چې غوره طریقه دا ده چې د سنت انسان کوم ځای کې وکړي کور کې وکړي. دلته عایشه رضی الله عنها ټول مونځ په کور کې ذکر کړی نفلي او د سنت. بله مسله دلته دا ثابته شوه چې سنت او نفل مونځ د انسان په ناسته کولی شي بغیر د عذر نه هم کولی شي. خو یو حدیث کې دا راځي چې بیا ده ته به الله نیم اجر ورکوي په نسبت د ولاړ. هلکه معذوری بیا ول الله اجر ورکوي پوره. لکه یو سړی مخکې ودرېدو بیمار شو کمزوری شو بوډا شو الله به ول اجر ورکوي. یو سړی برابر دی خو په ناسته یې کوي نو بیا به ول الله نیم اجر ورکوي. داسې دین حدیث دا مثلا ثابته شو
چې یو سړی مونځ په ناسته شروع کړي او په مونځ کې بیا په ولاړه پوره کړي، هېڅ خبره نه. یا یو سړی په ناسته مونځ شروع کړي، په ولاړه مونځ شروع کړي او په مونځ کې کښېني، هېڅ خبره نه ده. لکه یو سړی د شپې تهجد کوي، په ولاړه یې شروع وکړه او تهجد یې ډېر اوږده و، ستړی شو، بیا کېناستو، هېڅ خبره نه ده. زه به دا خبر وکړم چې دې مسلو، خصوصا د دې مسلې ضرورت هغه چاته راځي چې هغه د شپې تهجد کوي او برابر تهجد کوي، نو موږ ته به دې مسلې څه ضرورت راشي. یو سړی د اوږده تهجد کوي، ستړی شي پکې، کمزوری دی، بیمار دی، نه د په ناسته کې هېڅ خبره نه ده، او څه په ولاړه او څه په ناسته دا هم جایز دي. والله اعلم. د هغې نه بعد حدیث راوړی وعن عائشة رضی الله عنها، عائشة رضی الله عنها وایي لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم على شيء من النوافل أشد تعاهدا منه على ركعتي الفجر متفق عليه. دا حدیث میں صحیح بخاری صحیح مسلم کی دے وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم د یو مانزه د سنتو دومره خیال نه دی کړی لکه څومره خیال چې به د سحر د دې سنتو کوو. د دې به پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډېر خیال ساتو. او موږ دا مسله ذکر کړې وه، کومه مسلې چې یو پیر ذکر شي تفصیلا بیا به هغه تفصیل نه کوو. موږ دا مسله ذکر کړې وه، که تاسو ته یاد وي چې یو سړي د سحر سنت پاتې شي نو دی به څه کوي. سره د دلایلو موږ بیانه کړې وه، خلاصې څه ده؟ څنګه؟ دو طریقې دي، یا یې د فرض منځه نه بعد راوګرځوه او یا د نور د راختو نه بعد. او که یو سړی جومات کې کښېني او ذکر او اذکار کوي، دا دپاره غوره دا دی چې سحر د نور راختو نه بعد یې وکړي. په دې مسله باندې هم تفصیلا رد شوی اذا اقیمت الصلاة فلا صلاة الا المکتوبه، چې د منځه دپاره اقامت وشي بیا بل لمونځ نه کېږي سوای د هغې نه چې کوم دپاره اقامت شوی دی. نو تفصیلا رد په دې مسله شوی و چې دا کوم خلک چې راشي او امام په سنتو ولاړي، امام په فرضو ولاړي او دی سنت کوي، نو دا طریقه غلطه ده او دا لمونځ نه کېږي. دا نه کېږي، دا فتوا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم. خپل ځکې په دلایلو هم بیان شوي. ځکه موږ وایو دا درسونه ټول د یو بل سره تړلی شوي. کله چې انسان په یو درس دوه کې غیرحاضري وکړي نو په دې نورو باندې هم نه پوهېږي. ډېرې مسلې داسې چې مخکې تېرې شي، بیا موږ صرف دا وایو چې دا مخکې تېره شوې ده. اوس که سړی پکې ناست و ورته ذهن کې نو دا د هغه خوش قسمتي ده، او چې نه وي الله دې پرې رحم وکړي. خو بار بار هر ځای کې هره مسله تفصیلا بیانول، نو دا کتاب دا حدیثونه به 50 کالو کې هم ختم نه کړي. ځکه چې هر ځای کې به تا قشانې عاده کوي، بیا به شروع کړي. دې حدیث نه دا ثابت شو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې سحر د سنتو ډېر اهتمام کړی. او ځکه حدیث کې دا راځي چې که سفر به و که حضر به و، پیغمبر صلی الله علیه وسلم به دا سنت دا نه پرېښودو، سفر کې به هم کول. دا بل حدیث یې دې نه بعد دا هم دلالت کوي په دغه مسله باندې. عایشه رضی الله عنها وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده رکعتا الفجر خیر من الدنیا وما فیها. د سحر دا 2 رکعته سنت د دنیا او په دنیا کې چې څه دي د دې نه غوره دي. دنیا او په دنیا کې چې څه دي د هغې نه غوره دي. دا حدیث امام مسلم رحمه الله راوړی. نو دې نه هم دا ثابته شوه چې سحر د سنت ځان له یو مقام لري، دې پرېښودنې دي پکار. دنیا او دنیا کې چې څه دي، بعض علماو دې سمانه ذکر کړي دي چې سړی دنیا ټوله خرچه کړي د الله په لار کې. دنیا او په دنیا کې چې څه دي بیا ته موي د 2 رکعتو فضیلت ډېر دی او د هغې ثواب ترې ډېر دی. نو دې کې کوتاهي نه دي کول پکار. وعن عبد الله بن مغفل رضي الله عنه، عبد الله بن مغفل وی
وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کړی دی چې صلوا قبل صلاة المغرب رکعتین، صلوا قبل صلاة المغرب رکعتین. ماښام د منځه نه مخکې 2 رکعته لمونځ کوئ، ماښام د منځه نه مخکې 2 رکعته لمونځ کوئ. په درېیمه پیرۍ دا وویلي من شاء د چا چې خوښی کراهیة ان یتخذها الناس سنه. د درېیم پیرۍ دا خبره په دې وکړي چې ریسې نه خلک یې بیا لازم وګڼي چې دا د پیغمبر هغه طریقه ده چې لازمه ده. متفق علیه دا حدیث په صحیح بخاري صحیح مسلم کې او دا مسله ما مخکې بیانه کړې ده. ماښام د اذان او د اقامت په منځ کې 2 رکعته کول په دې مسله باندې ما تفصیلي خبره مخکې کړې ده سره د دلایلو او سره د قوم د دلایلو نه چې کوم ترې منع کوي. او صحیح خبره دا ده ولله الحمد چې سره پاسه 50 دلیلونه په دې باندې موجود دي چې د ماښام د منځه اذان نه بعد او د اقامت نه مخکې 2 رکعته کول پکار دي. هغه خو واجب نه دي او بل دا چې سنت مؤکده هم نه دي. دې ته سنت مؤکده نشي ویلی کېدی. وجه دا ده چې په دې باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم مواظبت نه دی کړی. خو که څوک یې کوي دې کې لوی خیر دی. خو که څوک یې رد کوي په دې چې مذهب کې نشته نو بیا ورسره زمونږ هم ورانه ده. یو سړی نه کوي لکه صحابه کرامو نه ثابت اوس یو حدیث به راشي بل مصروفیاتو د لاسه سلف صالحینو نه دي کړي، بعضونه ثابت دي. مصروفیاتو د لاسه د 2 رکعته نه دي کړي، هېڅ خبره نه. یو سړی نه کوي نه دي کوي، خو یو سړی نه کوي او په زړه کې دی چې دا زموږ په مذهب کې نشتي نو د دې سره یو بیا خبره کوي ځکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ثابت دي او ته دې منکرې نو دا نقصاني خبره ده. بیا دا حدیث په صحیح بخاري صحیح مسلم کې موجود دی. وعن ابي هريره رضي الله عنه، ابو هريره رضي الله عنه وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده من كان منكم مصليا بعد الجمعه فليصلي 4. که څوک د جمعې د منځه نه بس سنت کوي نو 4 رکعته دې کوي. دا حدیث امام مسلم راوړی دی او په بل روایت کې داسې دي اذا صلى احدكم الجمعه فليصلي بعدها 4. په تاسو کې چې څوک د جمعې لمونځ وکړي نو بیا دې وروسته 4 رکعته سنت کوي. مخکې عبدالله بن عمر حدیث تیر شو، پای کې څو؟ پای کې 2. د ابو هريره رضی الله عنه په دې حدیث کې 4 دي. بعضو علماو د دې داسې جمع کړي ده، 2 حدیثونه را جمع کړي په دې طریقې سره چې 4 رکعته کې نو بیا به په جومات کې کې چې 2 کې په کور کې به کې. ولې؟ وی په هغه حدیث کې ورسره دا دی عبدالله بن عمر وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به 2 رکعته په کور کې کول او دې کې څه نه دي راغلي نو دا به په جومات کې کول. دا یو قول د علماو دی. بعضو علماو دا ویلي دي وی دا خبر کمزوري دی چې کور کې 2 او جومات کې 4، بلکې صحیح خبره دا ده چې 4 هم جایز دي 2 هم جایز دي، که کور کې کې او که جومات کې کې. اکثر به 4 کې ځکه چې په دې باندې امر راغلی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپل امر کړی او په هغه بل حدیث کې صرف دا دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړي دي نو دا دې زورور شو، دې کې امر کړی وي داسې کوئ. نو اکثر 4 رکعته کوه، کله نه کله 2 کوه. او یا د هغه علماو جمع داسې ده ما چې ذکر کړی چې 2 که کې نو په کور کې کوه، 4 که کې نو بیا په جومات کې کوه. بهرحال 2 ثابت دي والعلم عند الله. الفصل الثاني کې حدیث عن ام حبیبة رضی الله عنها. ام حبیبه دا خبره کړې ده وی ما د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه دا خبره اورېدلې ده من حافظ على 4 ركعات قبل الظهر و4 بعدها. چا چې 4 رکعته لمونځ د ماسپښین د منځه نه مخکې وکړو او بیا 4 د ماسپښین د منځه نه بعد وکړو حرمه الله على النار، دا سړی به الله په جهنم باندې حرام کی، په جهنم اور به نه لګي. دا حدیث امام احمد، امام ترمذي، امام ابو داود، امام نسائی، امام ابن ماجه ټول راوړي. دا مسلم کې دي چې اکثر ملګري اول پیر اوري ځکه چې
موږ ته خو یو طریقه ښویه کېږي بس او بیا به د مرګه پورې پای باندې کلک ودرېږي بیا چې زموږ مذهب دی او زموږ مسله ده او زموږ ملک دی او زموږ ژبه ده بیا دا کیسې کوي نو مولیانو ته که پته هم ده خو عوام یې نه دي خبر کړي نو عوام غریبانان یې د ډېر لوی خیر نه محرومه کړي دي د حدیث کې دا مسله ده چې د ماسپښین د منځه نه مخکې چا 4 رکعته وکړو دا خو خلک عموما کوي او بیت وروسته هم 4 وکړو الله به په جهنم باندې حرام کړي من حافظه چې چا حفاظت وکړو دې طریقې نو 4 رکعته مخکې دا خو ثابت دي 2 وروسته ثابت دي او دا 2 د هغې سره نفل دی دې ته به سنت نه وایو ځکه چې دې باندې مواظبت نشته کم چې مشهور سنت دي د ماسپښین د منځه نه هغه 6 رکعته دي 4 مخکې او 2 وروسته 4 مخکې او 2 وروسته بس دې حدیث کې 4 راغلي نو د دې سنتو سره بیا 2 رکعته د نفلي مونځ دی که چا ورسره دا وکړو نو دا فضیلت به ورته میلاو شي د هغې نه بعد حدیث ته بیا دا مسله واضحه کوو وعن ابي ايوب الانصاري رضي الله عنه ابو ايوب وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده 4 قبل الظهر ليس فيهن تسليم 4 رکعته د ماسپښین د منځه نه مخکې کول په دې کې سلام ګرځول نشته یعنی 4 به په یو سلام کې په یو طریقه په یو 2 رکعته دې وکړو د نبي علیه سلام ګرځي لنډه قاعده به وکړي به 2 رکعتو کې به سلام ګرځي تفتح لهن ابواب السماء دې منځه ته د اسمان دروازه کولوي دې 4 رکعتو ته دا حدیث امام ابو داود امام ابن ماجه رحمه الله راوړی نو دې کې د حدیث نه بله مسله ثابته شوه چې دا 4 رکعته کې نو څنګه به کې په یو سلام به کې او دا بله طریقه هم ثابته ده چې انسان 2 رکعته وکړي سلام وګرځي او بیا 2 وکړي دواړه ثابت دي او په یو بل باندې رد کولو ته ضرورت نشي چې کله یو مسله په شریعت کې راشي او په ډېرو طریقو سره راشي نو بیا پې عمل پکار دی او په یو بل باندې ردونه نه وي پکار صلاة اللیل والنهار مثنا مثنا یو روایت کې داسې راشي نو دواړه طریقې ثابتې دي که یو سړی 4 رکعته کوي په یو سلام او که یو سړی 4 رکعته کوي په 2 سلامونو نو دواړه جایز دي ښه د دې وروستني سره به څه کوو دوی چې وروستني دي 4 هغه به که څوک یې 4 کوي لازم به یې جدا جدا کوي وجه دا چې دا 2 سنت دي مشهور او دا 2 نفل دي په یو سلام نه کېږي بیا که یو سړی زه به د وروستني 4 رکعته دا به هم په یو سلام وکړم نه دغه بیا په یو سلام نه کېږي یو مسلې ته مې ذهن لاړ په هغه وخت کې مې ذهن ووته د جمعې د منځه نه بعد بعض علما دا وایي 6 رکعته سنت دي خیال هم دی که نه تاسو به کړي وي که نه هم دي کړي 4 رکعته به وکړي بیا به 2 کوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه قولا او فعلا نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم داسې ویلي دي چې 6 رکعته شته او نه یې پخپله کړي دا دغه نه ثابت کوم چې ثابت دي هغه موږ 2 وکړو کوم 4 او 2 دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه په صحیح حدیثونو کې ثابت دي هر چې 6 رکعتې دا نه دي ثابت دلته مسله د ماسپښین د منځه د سنتو واضحه شو وعن عبد الله بن السائب رضي الله عنه عبد الله بن السائب وي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي 4 بعد أن تزول الشمس قبل الظهر دا بل مونځ دی زده کوي دا به هم ډېرو ملګرو ته نه معلوم پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د ماسپښین د اذان نه مخکې او د زوال نه وروسته یا د ماسپښین د منځه نه مخکې او د زوال نه وروسته به 4 رکعته مونځ کوو بعضو علما دا ویلي چې دا اکثر 4 رکعتې کوم چې د منځه هغه دي خو نه صحیح خبره دا دی چې د زوال دپاره
ځان له 4 رکعته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ثابت دي. دا نور زایله کېده څه ته وایي؟ اسمان په منځ باندې نور ودرېږي او بیا د مغرب طرف ته روان شي، د زایله شو. په دې ټیم کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم 4 رکعته لمونځ کوو، د 4 رکعته نفل به یې کول. او څه به یې وي؟ انها ساعة تفتح فيها ابواب السماء. دا داسې وخت دی چې د اسمان دروازې پکې کولاویږي. فاحب ان يسعد لي فيها عمل صالح، نو دروازې سم کولاو دي، نو زه غواړم چې یو نیک عمل مې به راوخیږي. رواه الترمذي، د حدیث امام ترمذي راوړی. ګوره دې ځای نه دا مسله ثابته شوه چې د نور د زایله کېدو نه بعد 4 رکعته کول دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه ده. تاسو کې چاته معلومه؟ خیر خیریت دی او څومره اوچت عمل دی. اسمان دروازې کولاویږي، زه غواړم چې دا عمل پکې وخیږي. دلته ته یو فایده ذکر کړم. ولې دې ټیم کې د لمانځه دومره فضیلت دی؟ ولې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا لمونځ کوي؟ ګوره د شپې د نیمې شپې نه بعد الله سبحانه وتعالی د دنیا اسمان ته راکوزېږي، او د ورځې د نیمې ورځې نه بعد د اسمان دروازې کولاویږي. نو د شپې الله د دنیا اسمان ته راکوزېږي او د ورځې به دروازې کولاوي. کوم ټیم دی د دروازو د کولاوېدو؟ هغه دغه ټیم دی. کوم ټیم دی؟ د زوال نه بعد. نو دغه ټیم کې 4 رکعته کول پکار دي، او هر چې د 4 رکعته سنت دي د مانځه هغه نه جدا دي. د ماسپښین د مانځه 4 رکعته سنت هغه جدا دي. وعن ابن عمر رضی الله عنهما، عبد الله بن عمر رضی الله عنهما وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده: رحم الله امرأ صلى قبل العصر 4. الله دې په هغه سړي باندې رحم وکړي چې د مازدیګر د منځه نه مخکې 4 رکعته کوي. دا حدیث امام احمد امام ترمذي راوړی. یو حدیث کې دوم ثابت دی راوشي، نو کله 2 کله 4 دواړه ثابت دي. یو سړی د مازدیګر د منځه نه مخکې 4 رکعته کوي، دا ډېره غوره ده په نسبت د 2، او که څوک 2 کوي نو هغه هم جایز دي، ځکه چې هغه هم ثابت دي. اگر که دې ته سنت مؤکده نه ویل کېږي. ولې؟ امر یې پرې نه دی کړی او مواظبت یې پرې نه دی کړی. نو دا د نورو سنتو په شان نه دي، څنګه چې ماسپښین منځه نه مخکې نه، مازدیګر منځه نه مخکې دا کول پکار دي. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې دعا کې به دننه راشي رحم الله، الله دې رحم وکړي. نو او د پیغمبر دعا دا قبلیږي، نه واپس کېږي. نو الله به تا باندې رحم وکړي. که دا به څنګه کې 2 به کې که 4، نو په دې دویم حدیث کې دغه طریقه ده. وعن علي رضي الله عنه، علي بن ابي طالب رضي الله عنه، كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي قبل العصر 4 ركعات. پیغمبر صلی الله علیه وسلم به 4 رکعته لمونځ کوو د مازدیګر د منځه نه مخکې. يفصل بينهن بالتسليم على الملائكة المقربين ومن تبعهم من المسلمين والمؤمنين. په منځ کې به پکې سلام ګرځو. دا سلام به په چا چو؟ په ملایکو، په نیکانو مؤمنانو، او څوک چې نیکانو په لار رواني. دا حدیث امام ترمذي راوړی. ښه د سلام د مسلمه مخکې ذکر کړی چې ولې موږ د مانځه په اخره کې سلام ښی طرف ته ګرځو، ولې ګس طرف ته ګرځو؟ که چاته یاد یې ډېره ښه ده، او که چاته نه یاده نو هم ښه ده. خو دلته چې دا وی سلام به واچو په ملائکو، په نیکانو مؤمنانو، دې کې اشاره ده که سلام ته ده. دا کوم چې د مانځه په اخره کې موږ ګرځو، نو دې ځای نه دا ثابته شوه چې د مازدیګر د منځه نه مخکې 4 رکعته دا به په 2 سلامونو کېږي. ځکه چې ووایي که نو 4 رکعته به وکړو، یفصل بینهن، په منځ کې به کې فصل راوستو.
فصل به څو دوه به یې جدا وکړو سلام به یې وګرځو بیا به یې دوه وکړو سلام به یې وګرځو ورسېدی بېګېره دا کومې مسلې چې زه تاسو ته بیانوم او تاسو یې نه اورئ دا مسلې قدرمنې مسلې دي قدر یې کوئ سوچه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه او سوچه احادیث تاسو ته بیانېږي د پښتو ترجمې سره او د هغې د وضاحت سره او که بیا داسې اشکال یې تپوس وکړو دا نعمت الله لږو خلکو ته نصیب کوي چې د یو انسان پوره ژوند او مونځ د پیغمبر په طریقه شي زه به یو قول ذکر کوم د امام سفیان ثوري رحمه الله قول دی او ډېر ناشنا قول دی وایي که چېرته ویښته ګرې ویښته نو مې ګروه د هغه وخته پورې چې څو پورې په دې کې هم څه دلیل نه وي پیدا کړی ښه و دې وضاحت له راځو د دې خبرې څه مطلب دی د امام سفیان رحمه الله مطلب دا دی دا نه مطلب دا نه چې ته سر مه ګروه دلایل ګوره نه دغسې یو خبره وکړه مطلب دا دی وی حتی الوسع کوشش کوه چې هر کار کې نو د پیغمبر د طریقې مطابق یې کوه دا مطلب دی وی تر دې چې سر ګرې نو هم پکې څه دلیل ګوره لټوئ دا خبره هغه دې لپاره کړې ده چې کوشش کوئ چې خپل عمل د چا په طریقه کوي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په طریقه کوي هر کار کې دلیل ګوره هر کار کې ګوره چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم بسې چل کوه بیا قشن کوه د کومې مسلې چې موږ بیانو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه بیانو قیل او قال والا قصې نه دي ګورې پلاني ویلي دي او پلاني ویلي دي بزرګانو ویلي دي مشرانو ویلي دي او کشرانو ویلي دي دغه قصې نه دي دا سوچه دین دی الحمدلله پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه ده نو څو مسلې تاسو نوي زده کړو زه به درس په اخره کې انشاءالله بیا معلومات کومه وعنه رضی الله عنه دام د علي رضی الله عنه حدیث دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا په باره کې وایي چې کان النبي صلی الله علیه وسلم یصلي قبل العصر رکعتین پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د مازدیګر د منځه نه مخکې 2 رکعته لمونځ کوو امام ابو داود دا حدیث راوړی صحیح دی سندن نو دواړه ثابت شو کم کم څلورم ثابت دي او دوم ثابت دي وعن ابي هريره رضي الله عنه ابو هريره رضي الله عنه وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده من صلى بعد المغرب 6 رکعات چا چې د ماښام د منځه نه بعد 6 رکعاته لمونځ وکړو لم يتكلم فيما بينهن بسوء او د 6 رکعاتو په منځ کې دې څه د ګناه خبرې ونه کړي عدلنا له بعبادة 12 سنة نو دا 6 رکعاته داسې لکه ده چې 12 کاله د الله بندګي وکړه دا حدیث امام ترمذي راوړی دی خو وایي چې د حدیث په سند کې یو راوي دی عمر ابن ابي خثعم او امام بخاري رحمه الله ویلي دي چې دا سړی منکر الحدیث دی د ده په سند کې راتله مطلب دی چې دا حدیث سندن سخت کمزور دی نو دا حدیث کمزور دی ماښام منځه نه بعد د ماسخوتنه پورې نفلي منځونه کول دا د صحابه کرامو او سلف صالحین نه ثابت دي بلکې یو حدیث کې دا هم راغلی دی چې کله یو سړی د ماښام منځو کې او بیا په جومات کې پاتې شي هغه 2 رکعاته وکړي کوم چې سنت دي د ماښام هغه بیا ځان له نفلي منځونه کوي د ماسخوتن د منځه په انتظار ناسي وي الله د دې سړي تذکره په اسمانونو کې د ملایکو په مخ کې کوي وي وګورئ زما دې بنده ته ماسخوتن منځه ته په انتظار ناسي څومره اوچت بنده دی زما نو دا طریقه د صحابه کرامو د سلف صالحینو چې هغوی به د ماښام منځه نه بعد نفلي منځونه ډېر کول دا د هغوی عامه طریقه وه لکه څنګه چې زموږ د ماښام منځه نه بعد ډزه په ډوډۍ ورځي نو دغه شان به هغوی اهتمام د ماښام منځه نه بعد د نفلي منځونو کوو چې الله زموږ تذکره په اسمانونو کې وکړي ها خو دومره ده چې هر هغه حدیث قانون یاد ساتي هر هغه حدیث چې پای کې د ماښام د منځه نه بعد د رکعتونو عدد راشي د 2 علاوه
نو دا به کمزوری 2 رکعته خو واضح دي دا خو سنت دي وګوس دې حدیث ته ګوره دې نه بعد بل دی وعنها رضی الله عنها وعن عائشة رضی الله عنها دا عائشة رضی الله عنها حدیث دی وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې من صلى بعد المغرب 20 رکعه چا چې د ماښام د منځه نه بعد 20 رکعته لمونځ وکړو بنى الله له بیتا فی الجنه الله به له په جنت کې کور جوړوي دا حدیث امام ترمذي راوړی دی او سندن دام کمزوری نو په یو صحیح حدیث کې هم د ماښام د منځه نه بعد او د سنتو نه بعد د نفلي مونځ عدد نشته خو چې څومره کې کوه څومره کې کوه چې څومره ډېر کې الله به اجر درکوي خو محدودې به یې نه چې بی د ماښام منځه نه به 6 رکعته به کې نه 20 رکعته به کې او 10 به کې او 10 به کې محدودې به یې نه ځکه چې محدودې به یې نه وي مسله راوباسي او چې نه وي مسله راوباسي بیا به درنه موږ دلیل غواړو خو که یو سړی ځان لږې کوي چې څومره کوي دی وعنها رضی الله عنها دم د عائشة رضی الله عنها حدیث دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم په باره کې وی چې ما صلى رسول الله صلی الله علیه وسلم العشاء قط فدخل علی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې به کله په جومات کې د ماسخوتنې لمونځ وکړو او بیا به په ما پسې راغی کور ته الا صلى 4 رکعات او 6 رکعات نو په کور کې به یا 4 رکعاته لمونځ کو او یا به 6 رکعاته لمونځ کو په کور کې به یا 4 رکعاته لمونځ کو یا به 6 رکعاته لمونځ کو د حدیث امام ابو داود رحمه الله راوړی صحیح حدیث دی یو سړی وایي چې دا څنګه جواب دا دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم به ماسخوتن لمونځ په جومات کې و کور ته چې به راغی یا به 4 رکعاته لمونځ کو د عایشې په کور کې یا به 6 کو دا څنګه 6 او 4 2 به سنتو کوم چې ماسخوتن د منځه دي او 2 به ورسره نفلي وکړو یا به ورسره 4 نفلي لمونځ وکړو ورسېدی بګن هیڅ اشکال پکې نشته مسله واضحه ده د ماسخوتن د منځه نه به سنت څو دي 2 دي سنت مؤکده 2 دي د هغې نه زیاتي لمونځ به پیغمبر صلی الله علیه وسلم نفلي کو د شپې لمونځ به جدا او دا د شپې لمونځ نه دی چې قیام اللیل یا وتر هغه جدا دي هغې له بیا راپاڅېدو خو دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه وه چې کور ته به لاړ د ماسخوتن د منځه نه بعد نو د دې سنتو سره به یا 2 رکعاته لمونځ وکړو یا به ورسره 4 وکړو نو ټول به یا 6 شو یا به 4 شو وعن ابن عباس رضی الله عنهما عبد الله بن عباس رضی الله عنهما وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده ادبار النجوم ستوري چې کله ډوب شي الله وی دغه ټیم کې ذکر پکار دی نو هغه څه دي دغه ټیم کې به څه کې الرکعتان قبل الفجر هغه 2 رکعات دي د سهار د منځه نه مخکې دغه ټیم کې ستوري پرېوځي پناه شي که نه ها وادبار السجود قرآن کې دا امر دی چې سجدو نه بعد د الله یادوئ نو د سجدو نه بعد الله یادول دا دي الرکعتان بعد المغرب ماښام منځه نه به څو رکعته کول 2 دا سنت دی دا حدیث امام ترمذي راوړی دی او مرفوعا دا حدیث کمزوری دی اگر که معنی صحیح ده 2 رکعته د سهار د منځه نه مخکې دا هم ثابت دي 2 رکعته ماښام منځه نه بعد دا هم ثابت دي الفصل الثالث کې حدیث دی عن عمر رضی الله عنه عمر بن خطاب رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده چې 4 قبل الظهر بعد الزوال خیال هم دی که نه 4 رکعته د ماسپښین نه مخکې او د زوال نه وروسته لږ ساعت مخکې ما تاسو تذکره وکړه اجر ته وکړي تحسب بمثلهن في صلاة السحر دی د کوم سړی چې د زوال نه بعد او د ماسپښین د منځه نه مخکې 4 رکعته سنت کوي الله به له اجر د تهجد ورکوي ولې ما تاسو ته وجه ذکر کړه دغه ټیم کې د اسمان دروازې کولېږي او د شپې الله د دنیا اسمان ته راکوزي نو ځکه هلته د تهجدو فضیلت ډېر دی دلته بیا د دې 4 رکعاتو لمونځ فضیلت بیا ډېر دی وما من شيء الا وهو يسبح الله تلك الساعه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی او په دغه ټیم کې هر شی د الله پاکي بیانوي دغه زوال نه بعد او بیا د آیت وی يتفيأ ظلاله
عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون. الله وی دا هر شي سوره یا خی طرف ته پریوزي یا ګس ته پریوزي اصل کې دا الله ته دوی سجده کوي وهم داخرون او هغوی جزي کوونکي. رواه الترمذي، دا حدیث امام ترمذي رحمه الله راوړی. وعن عائشة رضي الله عنها، عائشة رضي الله عنها وی باقي څو حدیثونه دی باب کې پاتې دي، دا په تحدیث سره وایو ځکه چې واضح دي، مسلې مخکې تېرې شوې. عائشة رضي الله عنها وی ما ترك رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتين بعد العصر عندي قط، متفق عليه. وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مازدیګر د منځه نه بعد 2 رکعاته چېرته نه دي پرېښودي. دا مسله ما مخکې بیان کړې وه که نه، چې کور ته راشي او نور سي نور نه ډوب شوی وي، نور چې نه ډوب شوی، نور چې ډوب شوی هغه وخته پورې لمونځ کوي چې نور تازه دا شرط دی. مازدیګر د منځه نه بعد واله د ماښامه پورې اذانه پورې نفلي لمونځ دی نه دی روا، دا په اوقات ممنوعه کې راځي الا دا 2 رکعاته. موږ په دلایل ذکر کړي، یو دلیل پې دا دی، دا په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دا حدیث چې کله نور تازه او د وخت مطابق مازدیګر لمونځ وشي، لکه اوس دا سعودي عرب کې چې مازدیګر لمونځ کم ټیم دا خپل وخت دی، دی اولنی وخت دی، په دې کې ته لمونځ کې واپس چې کور ته ځي نور اقا شان تر و تازه او بری، نو دې ټیم کې 2 رکعاته ته به کور کې کولی شي. خو که نور تازه نه وي یا زیړ شوی کمزوری شوی نو بیا به د 2 رکعاته دا بیا نه کوي، ځکه چې حدیث کې راځي الا والشمس حیه، دا قید ورسره دغه دی چې نور تازه وي بیا به د 2 رکعاته کوي. وعن المختار بن فلفل رضي الله عنه، مختار بن فلفل وی ما تپوسو کو دا انس بن مالک رضی اللہ عنہ عن التطوع بعد العصر، مازدیګر د منځه نه بعد نفلي منځونه کول څنګه دي؟ وی کان عمر یضرب الایدی علی صلاة بعد العصر، عمر بن خطاب رضی الله عنه د خلکو لاسونه به وهل چې چا به د مازدیګر نه بعد لمونځ کوو. اوس به څه کوو؟ نا وخت ټیم کې کوو، کېدای شي دا جواب، یا کېدای شي دا چې جوماتونو کې به ټول لا جمع شو، کېدای شي. خو دلته کې تاسو سوچ کړی نو عامه خبره یې کړې ده، نفلي لمونځ د مازدیګر نه بعد یعنې نور ډوبېدو پورې، دې ته خو منډه راغلې ده. خیر هم دی که نه، خاص دا 2 رکعاتو مسله نه ده، خاص د 2 رکعاتو مسله نه ده. او بعض علما دا جواب کوي چې دغه 2 رکعتونو نه به هغه خلک په دې منع کول چې خلکو پکې بیا لمونځ به یې کوو او خیال به یې نه کوو، لیټ به یې کوو او بیا به هم لږې وکوو به یې. نو ځکه به عمر بن خطاب رضی الله عنه خلکو لاسونه وهل. وكنا نصلي على عهد النبي صلى الله عليه وسلم ركعتين بعد غروب الشمس، وی موږ به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زمانه کې د نور د ډوبېدو نه بعد 2 رکعاته لمونځ کوو قبل صلاة المغرب، د ماښام د منځه نه مخکې. دغه 2 رکعاته دي د اذان او د اقامت په منځ کې چې دي. فقلت له، مختار بن فلفل ورته وویل چې تاسو خو به کوو، خو کان رسول الله صلی الله علیه وسلم یصلیهما، پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا په خپله کړی دا لمونځ. وی کان یرانا نصلیهما فلم یأمرنا ولم ینهنا، پیغمبر صلی الله علیه وسلم موږ په خپله به دې منځ لیدلي وو، نه یې راته امر کړی دی او نه یې منع کړي وو. رواه مسلم، دا حدیث امام مسلم رحمه الله راوړی. دې نه هم ثابته شوه چې 2 رکعاته لمونځ د ماښام د اذان او د اقامت په منځ کې څه دی؟ جایز دی، سنت دی، ثابت دی. لکه مخکې ورځو کې چې هغه مفتیان خو ډېر شوي دي نن سبا خو او مفتي نه تپوس وشي، نه بل دی هغه